سلام، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. هیله ده زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ایکن کېکاږئ تر څو زه چې کله هم نوي ویډیو پورته کوم لومړی تر تاسې در ورسیږي. څنګه کولی شو مایکروسافت ورډ فایل سیف کړو، خو لکه پی ډي اف یې سیف کړو. مثال مونږ یو لیکل کړي، یو کتاب هم لیکلی یا یو چپټر هم لیکلی، غواړو دا پی ډي اف فارمټ کې سیف کړو او که چیرته لیږو یا چاته وړاندې کوو تر څو پکې تغییرات رانشي. بل څنګه کولی شو هغه له پاسورډ ورکړو. کله چې مونږ ورډ نه پی ډي اف جوړوو نو هغه ته یو پاسورډ ورکوو تر څو بل څوک ورته لاسرسی ونه لري او د پاسورډ په ذریعه هغه خلاص شي او پکې کار وکړی شي. نو د پی ډي اف اړولو لپاره مختلف پروګرامونه هم شته، مختلف سافټویرونه هم شته. مونږ کولی شو د هغه نه استفاده وکړو، خو په دې لیټسټ چې کوم ورژنز دي د مایکروسافت ورډ افیس په دې کې تاسې کولی شئ چې ډایرکټ د خپل فایل ایکسپورټ کړئ اس پی ډي اف. نو له همدې طریقې نه استفاده کوو. یو څه نور اپشنونه هم پکې دي. نو یو خو به ورډ پی ډي اف ته کنورټ کوو، بل کوم اپشنونه دي په هغه به کار کوو، او بل څنګه کولی شو پی ډي اف ته پاسورډ ورکړو تر څو بل څوک ورته لاسرسی ونه لري. ځو کمپیوټر ته او دغه هر څه عملي کې ترسره کوو. نو را به شئ کمپیوټر کې به ورډ ډاکومنټ خلاص کړئ، یا هغه ډاکومنټ چې تاسو پکې کار کړی یا تاسو پکې لیکل کړي سم لیکلي غواړو دا پی ډي اف ته واړوو یا دغه ډاکومنټ سیف کوو، خو پی ډي اف فارمټ کې سیف کړو. نو را به شئ فایل ته، فایل کې به راشئ ایکسپورټ ته او ایکسپورټ کې به ورته کریټ پی ډي اف یا ایکس پی ایس انتخاب کړئ. کله چې تاسو په دې کلیک کړئ نو دلته به تاسې ورته ځای انتخاب کړئ چیرته ثبتول غواړئ. زه مثال ته ډیسکټاپ انتخابوم او چې کله هم ځای ورته انتخاب کړل تاسو کولی شئ ورته نوم ورکړئ، هر نوم چې تاسې غواړئ ورکولی شئ او هغه نور وروسته به راشئ دلته پبلش باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسې پبلش باندې کلیک وکړئ ستاسې دغه ورډ فایل چې دی یا ورډ ډاکومنټ چې دا به تاسې ته سیف شي، خو پی ډي اف فارمټ کې. نو په دغه طریقه موږ کولی شو خپل هغه کوم ډاکومنټ چې دی هغه پی ډي اف فارمټ کې سیف کړو. د دې نه علاوه موږ سره یو څه نور اپشنونه دي چې کله تاسې فایل ته راشئ، فایل کې بیا ایکسپورټ ته راشئ، ایکسپورټ کې بیا کریټ پی ډي افس په دې باندې کلیک کړئ. دلته موږ سره اپشنز دي. کله چې تاسې په دې اپشنز کلیک کړئ دلته یو څو مهمې خبرې دي. لومړی چې کوم دی موږ سره هغه آل دی، بیا کرنټ پیج دی، سلیکشن دی، پیجز دي، او هغه نه وروسته موږ سره انکریپټ د ډاکومنټ وذ ا پاسورډ دی. کله چې مونږ هر ډاکومنټ پی ډي اف ته کنورټ کوو یا کله چې هر ډاکومنټ مونږ سیف کوو خو پی ډي اف فارمټ کې، هغه همیشه لپاره دلته آل خپله انتخاب وي. مطلب ډاکومنټ کې چې څونه صفحې دي دا ټول دي پی ډي اف شي. خو کله چې تاسو ته وویل شي چې ما ته هغه صفحه پی ډي اف کا کومه صفحه کې زما کرسر دی، دغه کرسر چې تاسو ته ښکاري دا چې کومه صفحه کې وي نو هماغه صفحه به تاسو ته پی ډي اف کېږي. لکه زه راځم دویم صفحې ته یا دریمې صفحې ته، هره صفحه چې تاسو په خوښه وي. مثال زه راځم دویمې صفحې ته او زما کرسر اوس فلحال دویمه صفحه کې ده، زه وایم چې یوازې دې همدغه دویمه صفحه پی ډي اف شي او نور دې نه پی ډي اف کېږي. نو راځو فایل ته، فایل کې به راشئ ایکسپورټ ته او ایکسپورټ کې به کریټ پی ډي اف باندې کلیک کړئ او دلته به راشئ اپشنز ته. د اپشنز کې به ورته انتخاب کړئ کرنټ پیج. کله چې تاسو په دې کلیک وکړئ اوکې کړئ او کمپیوټر کې ورله ځای انتخاب کړئ، لکه زه ډیسکټاپ کې سیف کوم د افغانستان 1 په نوم باندې او پبلش باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به یوازې همدغه دویمه صفحه پی ډي اف کېږي او نورو صفحو سره به کار نه لري. خو که چېرته تاسو ته یو څوک وایي چې زه مثال دغه ډاکومنټ کې ما یو ساحه سلیکټ کړی یا انتخاب کړی، صرف غواړم دغه ساحه دې پی ډي اف شي، نو د هغه لپاره هم به راشئ فایل ته، فایل کې به ایکسپورټ ته راشئ او ایکسپورټ کې به راشئ کریټ پی ډي اف یا ایکس پی ایس باندې کلیک وکړئ. هغه نه وروسته به راشئ دلته اپشنز ته او اپشنز کې به تاسو ورته سلیکشن انتخاب کړئ. سلیکشن یعنې کومه ساحه چې تاسو انتخاب کړئ یوازې دې همغه ساحه پی ډي اف شي او نور ډاکومنټ سره دې کار نه لري. کله چې تاسو سلیکشن انتخاب کړئ او اوکې باندې کلیک وکړئ، ځای ورته انتخاب کړئ چې چیرته ثبتوئ، هماغه ډیسکټاپ کې ثبتوم افغانستان 2 په نوم باندې، نو پبلش باندې کلیک کړئ. هماغه یوازې د ډاکومنټ هماغه برخه تاسو ته پی ډي اف کوي کومه برخه چې تاسې سلیکټ کړی وي. نو په دغه طریقه تاسې کولی شئ چې کومه ساحه یا کومه برخه تاسې ډاکومنټ کې سلیکټ کړی وي هغه پی ډي اف کړئ. خو که چېرته تاسو سره داسې یو ډاکومنټ وي چې هغه کې 100 یا 1.5 صفحې وي او تاسو ته څوک وایي چې ما ته یاره
د 50 نه تر 80 پورې صفحې پی ډي اف کا او نور مې پی ډي اف کوه او یا درته څوک وایي چې ما د 20 نه تر 50 پورې صفحې پی ډي اف کا نو د هغه لپاره به تاسې راشئ فایل ته او فایل کې به راشئ ایکسپورټ ته او ایکسپورټ کې به ورته کریټ پی ډي اف یا ایکسپیز باندې کلیک وکړئ اپشنز ته به راشئ اپشنز کې به راشئ دریم اپشن دی مونږ سره پیجز کې به تاسې ورته ووایئ چې 100 صفحې نه تر 100 صفحو پورې پی ډي اف شي مثال زه ورته وایم 20 صفحې نه تر 50 صفحې پورې د پی ډي اف شي د 20 نه چې څه ښکته دي او د 50 نه چې څه بره دي هغه سره د کار نه لري نو دا سیټنګ چې تاسې وکړه اوکې به یې کړئ او ډیسکټاپ یا چیرته چې تاسو صفحې هغه ځای به ورته انتخاب کړئ او پبلش باندې به تاسې کلیک وکړئ هغه نه وروسته بس تاسې ډاکومنټ هماغه صفحې چې تاسو ورته ورکړي په هماغه صفحو به دا پی ډي اف کېږي مونږ 20 نه تر 50 ورکړی نو زمونږ ډاکومنټ به 20 نه تر 50 پورې پی ډي اف شوی وي کله چې مونږ لاندې راشو نو زمونږ ډاکومنټ ګوره 20 نه تر 50 پورې پی ډي اف شوی دی دا د یو ډاکومنټ ثبتول په پی ډي اف فارمټ کې له دغو طریقو نه تاسو کولی شئ ګټه واخلئ او ډېر مفید دي ډېر ګټور دي اکثره ځایونو کې ستاسې په کار راځي هغه نه علاوه که چېرته تاسې یو پی ډي اف فایل جوړوئ او غواړئ چې هغه ته پاسورډ ورکړئ تر څو بل څوک ورته لاسرسی ونه لري او یا یې بل څوک خلاص نه کړي نو د هغه لپاره به هم تاسې راشئ فایل ته او فایل کې به راشئ ایکسپورټ ته ایکسپورټ کې به راشئ کریډیټ پی ډي اف یا ایکسپیز ته دلته به اپشنز ته راشئ او تر ټولو وروستی آخري چې کوم اپشن دی موږ سره انکرپټ د ډاکومنټ ویت پاسورډ په دې به تاسې دا ټیک مارک آن کړئ چې کله دا آن کړئ اوکې باندې کلیک کړئ نو اوس دغلته به تاسې ورته پاسورډ ورکړئ خو یاد لرئ دغه پاسورډ باید شپږو تورو نه کم نه وي نو زه ورته راځم 1 2 3 4 5 6 لیکم دویمه خانه کې به هم هماغه پاسورډ ورکړئ کومه چې تاسو بره خانه کې ورکړئ نو دلته به هم ورته ولیکو چې 1 2 3 4 5 6 هغه نو وروسته به راشئ اوکې باندې به کلیک وکړئ او ځای خو به تاسو ورله انتخاب کړئ او پبلش باندې به کلیک کړئ ستاسې دغه ډاکومنټ به پبلش شي ستاسې دغه ډاکومنټ به پی ډي اف شي خو دی سره به یو پاسورډ وي او بغیر له هغه پاسورډه به دا نه اوپن کېږي هماغه په ډاکومنټ موږ سره خلاص شو خو موږ نه دلته د پاسورډ غوښتنه کوي تر څو چې دې ته پاسورډ نه وي ورکړل شوی دغه پی ډي اف فایل به تاسو ته نه اوپن کېږي زه ورته پاسورډ ورکوم او اوکې باندې به کلیک کړم نو موږ سره به دا ډاکومنټ خلاص شي نو دا ورډ فایل په پی ډي اف فارمټ کې ثبتول هغه له پاسورډ ورکول تر څو بل څوک ورته لاسرسی ونه لري او همدارنګه نور اپشنونه خدای دې وکړي چې ویډیو تاسو له ګټور تمام شوی وي د داسې نورو ویډیوګانو کتلو لپاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کېکاږئ ما په دعاګانو کې یاد ساتئ تر بیا د خدای په امان